د ترکیې د سرې میاشتې ټولنه افغانستان ته 12.5 ټنه مرسته لیږو. د ترکیې د سرې میاشتې مشر کریم کنیک چې د سرې میاشتې نړیوال فدراسیون مرستیال هم دی، د یو پلاوي په مشرۍ افغانستان ته په سفر بوخت دی. دا چې د سفر کې نور څه دي په ویډیو کې وګورئ. د ترکیې د سرې میاشتې ټولنه افغانستان ته 12.5 ټنه مرسته لیږو. د ترکیې د سرې میاشتې مشر کریم کنیک چې د سرې میاشتې نړیوال فدراسیون مرستیال هم دی، د یو پلاوي په مشرۍ د افغانستان په سفر بوخت دی. کینګ پرون شنبه کابل کې بېلابېله لیدنه کاته درلودل چې خبریالانو ته یې ویل ټولنه یې ژر د افغانستان د 10 میلیونه ډالرو په ارزښت بشري مرسته استوي. طالبانو پرون ماښام په خبرپاڼه کې ویل چې د ترکیې د سرې میاشتې دغه پلاوی د رئیس الوزرا له مرستیال عبدالسلام حنفي سره کتلي او ډاډ یې ورکړی چې تر یوې میاشتې به 12.5 ټنه بشري مرسته افغانستان ته ورسیږي. په خبرپاڼه کې راغلي چې د ترکیې د بشري مرسته به په دوو برخو دوو جوپو کې د تورغونډۍ بندر له لارې افغانستان ته انتقالیږي چې خوراکي توکي، البسد او درومل به پکې شامل وي. د خبرپاڼې له مخې طالبانو د ترکیې د سرې میاشتې له دې ژمنې هرکلی کړی او له هغوی غوښتي چې له افغان سرې میاشتې سره همکاري زیاته کړي.